د هاړ کودی زما بخت د هاړ کودی دی په لیمو کې مې ګل شوی لکه واوره په ګداز یم دا خاورین ګلاب په ما کې د ژوند هغه ریښې ریبي چې سیراب مې پرې فلک د درد او غم دی په وعدو پسې وعدې دي چې اورم دوړوي مې دا خاورین ګلاب له سرایه خو زما د کړاوونو سبب څه دی دا کودی دومره سنګین دی چې نه د زړه ناله کې پسرلی شي ماتولی نه یې کاڼې په بابل کې نه یې خدای شي ماتولی بس جاري را باندې کسب د سما دی چې تر څو مې تصور وي دا تصویر به پکې پروت وي ګینې ماته سرینده هم دا تندی شي ماتولی خمیده غوندې لنده هم دا کودی شي ماتولی راشه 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 تماشې ته ای د تورو سترګو واله تور حاسد د عشق دې راوړم جهنم نومي یو ځای ته ستا د مینې د سندرو ستا د خط د یادولو په بدل یې راته راکړو ډک یو جام د وینو زه راشه راشه تماشې ته اویزانه یم له ژبې د سکروټو سره پیزار مې خوټوي مازغه په سر کې تشبیحه یې له مردارې سره راکړه ستا د عشق د بېنیازۍ په مازدیګر کې مرور رانه روان دی څوک نبي نومي غمخوار مې د کوثر په غاړه برن برن راته ګوري سوځوي د عشق اوزار مې ادم شنې جامې په غاړه لاندې ناست د عرش تر سیوري ما نه تاو ماران د اور دي دا بې حسه راته ګوري ماښام یاره یارۍ نه دې ولاړه لاس په نام یمه په سر د بام یمه سکڼی ماښام دی یاره یاري کوې ته که جواري کوې ته زما په پاکه مینه سوداګري کوې ته زه له دا هسې عشقه دریغه سرانجام یمه نه مې څوک اړوي باب نه مې څوک راخلي کتاب را باندې تېرې شولې ډېرې صدۍ په شتاب لکه داستان د شیرینۍ په اختمام یمه هر خوا دامونه خواره هم فریبونه خواره وینم په هره لاره دا تناونه خواره اوس له دې حاله چیرته ډار او چیرته پام یمه نه یې څوک اوري فریاد نه یې معلوم دی هېواد دې شمایلې ته دې داسې ورشوی فساد له مودو بنده په قلا کې د بهرام یمه تعویض زم دیوانه بابا ته ځمه تعویض راوړمه او لیونۍ دې کړم صنمه تعویض راوړمه تل په سوچونو کې یم په شکمونو کې یم ځان رانه هیر دی والله ستا په خیالونو کې یم زه دې له هر څه وویستمه تعویض راوړمه پرېوتم پرېوتمه زه د مستۍ له برمه زه د مستۍ له برمه هم د سیالۍ له برمه په لاره ځم ګوتې شمارمه تعویض راوړمه په یوه هم نه کیږي ستا خپلېده جانانه ما سره نه لرې ته مینه د زړه جانانه نور درنه ځان راټولومه تعویض راوړمه ستا د نکریزو په شپه په سوچ کې ناسته یمه لکه د هجر ډیوه په سوچ کې ناسته یمه زړه کې کرمه څه ریبمه تعویض راوړمه په لنډو نه شوه کنه رنځوري ختمه زما شوه شمایل ملا مایوسي نوره سیوا اوس په اوږدو لارو ورځمه تعویض راوړمه زړه خدایه هغه زړه مې تنګ شو چې یو بحر د مستۍ و یو جهان د بېغمۍ و یو داستان د عاشقۍ و چې تشبیه به یې بغیر له سمندره بل څه نه و یا یو ویړ اسمان د ستورو یا یو مست مکان د ستورو خدایه هغه زړه مې تنګ شو اوس یې کوم لوري ته یوسم
د فریب له شور و شره د غرور له سپین مجمره د غمونو شکمونو له محشره په حساب یې نه پوهیږم حرکتونه یې ناڅاپه نااشنا شول کله وایي خودکشي کومه ځمه د یو دنګ غره سر ته خیږم کله وایي تلاتم د سمندر ښه چې مې واخلي د حباب په څیر له ژونده کله وایي ځان په اور د خلیل سوځم عجیبه ناشدني یې شوه خیالونه کله چوف کم پرې کرسي او آیاتونه کله مخ لری نیسم پلونه خدایه هغه زړه مې تنګ شو چې ټول ستا له نوره ډک و اوس راخور پرې ګرد غبار د زمانې دی په هر تاخ کې حاسد او رقیب ناست دی تل له ځانه د فرار لټوي لارې د نیزې په سر وهي د لاس ورغوی د سلحاو تنهاییو منځ کې ناست دی وایي زه خو دې ته نه وم پیدا شوی بېنوا شومه زه چې شیدا شومه زه ستا د مخ په جلوو په رڼا نه مې خواب نه آرام شته په مینه کې ستا نه مې کور نه مکان شته تالا شوم تالا یک تنها شومه زه چې شیدا شومه زه سمندر مې راکاږي د خیال سفینې ماتوي مې قاصد د جمال آینې بې بها شومه زه چې شیدا شومه زه رانه ورک کلی کور دی د ژوند او سکون وي زما به تر څو پرون نن پرون مبتلا شومه زه چې شیدا شومه زه نه مې رزق د کور نه تیریږي اوبه په کفران باندې سر کړمه ستا بلتانه کبریا شومه زه چې شیدا شومه زه په بازار د ژوندون بې مجال خو به یې شمایله د بایله فرقال خو به یې بې پناه شومه زه چې فنا شومه زه ستا د مخ په جلوو په رڼا وخت د ګلرنګ له پریشانۍ نه د صحرا له حیرانۍ نه د غاټولو له محفله د بېکسو له اوربله د صنم له ودانۍ نه چې څه اورم اذیت دی چې څه وینم مذمت دی د دنیا له خیرخواهۍ نه د عین له مکارۍ نه د هر رنګ هرې سانۍ نه د رنګونو د نازک منافقت ژبه جاري شوه په نزول مې معماري شوه د نیمګړو او نیمګورو حسرتونو برمچي مې په خالونو تماشه د خرقه پوشو درولې جماعت زړه مې هسې عشق لره تالان شو لکه ستونی چې څوک وباسي له نی نه د هجوم له ساډوبۍ نه د دربار له قوالۍ نه د سنګر له ملالۍ نه هر رانجه او سیاحۍ نه د فقیر له قمسیالۍ نه د امیر ژوند او خانۍ نه کوم سرور چې د دې دحر په رګونو کې چلیږي د سقر د کنارو هاغه نسیم دی چې ناسور یې مزدوري کاله وختونو ژوند شدت دی هاغه غم هاغه حسرت دی چې مدام د بني نوع په وینو سره لاسونه ګرځي اذیت دی هغه کرب او وضعیت دی چې دا پورته په اعراف ولاړ وګړي ټول دوزخ د فرعون غواړي نه دا عمر چې سل ژبې سل لهجې دي په خوله کې مهارت دی د ښار هغه مهارت دی چې پښتون مې ګرځوي په فوټپاتونو سانده د سحرګنه سیمه وطن مې وران شو باغوان مې ووژل شو چمن مې وران شو دا د تکفیر خادمان د انسانیت قاتلان هیڅ خپه نیولي نه دي د چا په سود او په زیان څه د احساس دی د زړه څه د خطبه او بیان د تباهۍ اتله مسکن مې وران شو باغوان مې ووژل شو چمن مې وران شو د هر غاټول په زنه داغ د تکفین ولاړ دی لت پت په خپلو وینو هر یو حسین ولاړ دی په زولنو کې مې بند لاج او یقین ولاړ دی بازار مې ونړېده دامن مې وران شو باغوان مې ووژل شو
چمن مې وران شو. د دې لوټ شوي وطن په تقدیر ویر پکار دی، دې په تاراج ولاړ تا ژوند او تعمیر پکار دی. د دې روان فرعونیت باب او تشهیر پکار دی. قصور یې نه دی معلوم گلشن مې وران شو، باغوان مې ووژل شو چمن مې وران شو. د شمایل آرزو شوه په قرنونو زړه، د جهنم دا حصه له اوره نه شوه سړه. دا د ګوندونو جګړه، دا د حزبونو جګړه، له ما نه څه غواړي نور هر فن مې وران شو. باغوان مې ووژل شو چمن مې وران شو. مذاهب یو له یو ګنبده لاندې، بل د بل ساحل په غاړه، د اوږدو اوږدو تسپو په زنځیرونو، زنځیري د هغو خلکو ایمانونه چې خندان دي هم په شهر هم په شاړه. پنج پیری د خپل تهذیب قصیدې وایي، بریلی د خپل پټکي په قصو ستړی، لوټوي د ساده رویو ایمانونه. مرمت د یو منسوخ داستان شروع دی، له خصنیو سازنده بویه قامونه. ژوند د دې فرقه بندۍ له برکته، هر گلشن کمین کمین سنگر سنگر کړو. د دې خلاصو او کاذبو کتابونو مشتریان ارورکي د جهانه دي، مجنونان د تابوتونو د کانه دي، میراثیان د استحسان د ارګانه دي، مذاهب لیوني شوي پښتانه دي. اشوب کربلا راغله په وطن زما، سیلاب راوخوت په مسکن زما. له تیغه تیر شو هر عبار او یار، په وینو سور شو هر ملن زما. زما د قام په هدیرو بدل شول، ننګ او سنگر خارو دامن زما. د قاتلانو په لښکرو کې پټ، په سرلی تیر شول په چمن زما. ستا د ستم اشوب ثاني ده پکې، ذکر عقیق دی د یمن زما. د کرایې کنډر ته پاتې شومه، څه په دادن په گرفتن زما. زما تقدیر نشو زما تصویر، زما وطن نشو عدن زما. له خپل وطن په سلګو راغلم، د تورو غرونو په سرو راغلم. لکه ارواح د قتل شوي ژوندون، د خپلو وینو په ولو راغلم. زما ولس درنه په اور ولاړ و، چې د خیبره په درو راغلم. د جانان نښې رانه پاتې شولې، په بوږنېدونکو تروږمو راغلم. ته په شرنګار د پانزیبو راغلې، زه په شرنګار د زولنو راغلم. د آشیانۍ دروازې مه بندوه، تیرونه خښ دي په گردن زما. د کومې شمعې په نصیب مې شپه ده، پروانې خاندي په سوزن زما. سراسر ویر دی سراسر غمونه، څومره طویل شو زنکدن زما. بګتی نه مې پوښتنې ته راځې نه مې سلام کوې، سیل مې د انجام کوې ناترسه یاره. بنګړي مې ټول په وینو سره دي، پاړکي مې مات د سوي زړه دي. ولاړ مې سر ته پښتانه دي، ما په چړو حلالوي او ته آرام کوې. سیل مې د انجام کوې ناترسه یاره. ګل او ګلزار دې کړلې لارې، لا دې شروع کړې بدې چارې. زما یارۍ زما نګارې، زما د سر د قاتلانو اهتمام کوې. سیل مې د انجام کوې ناترسه یاره. د مازیګر سوزنده سازه، زما د سوي زړه آغازه. د طاعوني دور غمازه، ناشونې چارې مې په زړه باندې مدام کوې. سیل مې د انجام کوې ناترسه یاره. چې شمایله پکې ستا وه، چې زندګي پکې رڼا وه، چې عاشقي پکې دعا وه. ته په هغو سترګو پرچاره د قتل عام کوې. سیل مې د انجام کوې ناترسه یاره. مازیګری دی او ورخطا ولاړه یمه، یار مې بند په زولنو بیایي.
مازیګری دی. زړه مې نري درزونه وکړل، غم مې په سر تاخونه وکړل، شونډو مې سره پاړونه وکړل، روح مې لمبې وکړې له غمه، یار مې بند په زولنو بیایي مازیګری دی. څوک مې له حاله خبر نه شو، هېڅ مې راټول په ځیګر نه شو، وران مې په اوښکو خیبر نه شو، وجود مې سوځي لکه شمع، یار مې بند په زولنو بیایي مازیګری دی. مسلماني په چا کې نشته، هېڅوک مې هم په خوا کې نشته، ځای مې په دې دنیا کې نشته، زړه به په چا پورې تړمه، یار مې بند په زولنو بیایي مازدیګری دی. د شمایل ژوند دې خوار کړو، ټول دې تمام په انتظار کړو، ورته ناصر دې هر دیار کړو، د زمانې جور ستمه، یار مې بند په زولنو بیایي مازیګری دی. کړه بند هېڅ مې نه راځي په خیال او په نظر یار، تصور مې شو تصویر د بتخانې، آینې مې کړلې ماتې د پرهر یار، بې بها مې شوې د سترګو نذرانې. لیونی شوم د وختونو له ستمه، چار چاپېره رانه تاوې سرې لمبې دي، سرې حالې مې دواړه سترګې شوې له نمه، پورې کړې مې په ځان پسې تمبې دي، زړه مې سورو په وینو راوړو له همدمه، او راوماتې مې په چم باندې نارې دي، بېوسۍ مې کړو ملګری د شمر یار، ټولوم د خپلو وینو پیمانې. لکه ما چې له تقدیر ځینې حاصل کړو، قدر دومره و په عشق کې د ژوندو، غم مې حسن قلندر د تور ساحل کړو، څوک یې نه کوي باور په سوګندو، رقابت مې یاره د خپل نظر قایل کړو، چړې تیرې شوې زما په مړوندو، سرو لحد کړلو زما د خوب بستر یار، همشینیو مې لیلام کړلې ګاڼې. زنځیرۍ تلوسې مې ژاړي ستا د مینې رنګ رنګ رنګ، سوی زړه مې غواړي ستا د سترګو جنګ جنګ جنګ، بې له تا نه یو ساعت وي په ما کال کال کال، ژوند په شان د لیونو وي زما کال کال کال، درته څارم رونق د سبا کال کال کال، ته زما له مخه ولې کوې څنګ څنګ څنګ، دا په څه راځینې مخ اړوې بار بار بار، چې زما په منت زړه سړوې بار بار بار، وداني مې د حسرت نړوې بار بار بار، دا په څه شوي ریخم ذاته په زړه څنګ څنګ څنګ، نه مې وسېزلو ګل د رخسار یار یار یار، هم دې راغلمه سوالي په دیار یار یار یار، نور مې ولې عبث اخلي ازار یار یار یار، محلونه مې تالا شو د زړه دنګ دنګ دنګ، د ژوند هر دهر مې په غم دی، په زړه ایره ایره یم په سرو لمبو مې هر قدم دی، څه بې سروره بې جانانه ماښامونه دي، سترګو کې اوښکې دي په زړه کې حسرتونه دي، خفه ولاړ رانه د مینې امیدونه دي، خاورې کېدو ته مې نږدې همه خوبونه دي، راشه په ما باندې ماتم دی، په زړه ایره ایره یم په سرو لمبو مې هر قدم دی، ما نه د زړه د رغېدو خبرې پاتې دي، تورې ولې مې په ځیګر باندې راماتې دي، چې اشیانې مې وې هغه کوڅې مې راتې دي، عشقه د هر یو کتاب پاڼې دې راکاتې دي، ډنډ مې ولاړ سترګو کې نم دی، په زړه ایره ایره یم په سرو لمبو مې هر قدم دی، خونې د ژوند مې چې په چا باندې ودانې دي، هاغه لیمې بې اعتماده دي نادانې دي، د رنګ پرستو نیلامونو ته روانې دي، بې قدره کړي اوس خپلې اداګانې دي، بخت مې زړوکی د ریښم دی، په زړه ایره ایره یم په سرو لمبو مې هر قدم دی،
غمونو بند په بند تړلې په زنځیر یما سودایي کړي خپل احساس او خپل تشهیر یما عادتي شوي شمایلې په تحقیر یما په تماشه د خپل تقدیر د خپل تصویر یما مازیګری د محرم دی په زړه ری ریم په سرو لمبو مې هر قدم دی امتیاز زه د هاغه نهنګ خوله کې چې په خیال خاطر کې هم د یونس نه و زه د هاغه کوهي تل کې چې یوسف چرته په خوب لیدلی نه دی زما زخم د نرګس د وینې هاغه حشرات دي زیږولي چې یعقوب یې لا تر اوسه له یو بابه خبر نه دی زه په هاغه هندومت کې چې ویشتلی دی بودیزم تل په کاڼو زه په هاغو صلیبونو چې مسکی پرې د عیسی د وینو رنګ دی زه په هاغو وتروید په جوجروید او په رګوید کې چې ګویا دی په هر باب کې چې خالق د همګي کائنات یو دی رټل کېږم قتل کېږم حذف کېږم خو له تانه د انکار تصور نه راولم زړه کې ته په هاغه سمندر کې چې موسی دې پکې تیر لکه سحر کړو هاغه مس دریای نیل کې چې مدهوش دی لا تر اوسه د عمر له یو خطا د عقبا هغه اعراف کې چې ژړا د یو حریص اورېدای نشي د دوزخ په هاغه اور کې چې زما لپاره نه دی مګر زه پکې له ډېرې مودې سوځم خو زما د تماشې سلسله هاغسې جاري ده حاصل دا زما او ستا له امتیازه چې زه هر څه کې تا وینم خو بندي په استبداد دې لیدای نشم مګر ته په هر مضراب کې ما لوټی شي ته په هر یو عذاب کې ما لیدی شي مفروضې رښتیا خدا دی چې زما د عظمتونو بازار زما د روح په اضطراب آباد دی د تصور د رنځوریو بنفشي رنګونه د لالهزار په تور ځمکه چاودېدلی زړونه د آدمیت بېآبه شوې سترګې او په قتلونو ساغر شوی حاصل شوی خمار ما ته احساس د برترۍ راکوي زما په رګ رګ کې خواره د تکبر وهمونه په دې زمین لکه اوتاد ولاړ دي دا خو دروغ دي چې ما رکن د جمال ګڼي څوک ځکه چې ما له دې ظالم فلکه او د انا په رنګ کې رنګ له دې وحشي انسانه شا مدام زهر د احساس د کمترۍ څکلي دي همګي عمر مې په خپل وجود ماتم کړی دی د ستمونو هر خدنګ مې په ځیګر خوړلی د فریبونو هر خشنګ مې کڼاوي وړي دي هرې سیلۍ مې تسمې کړي پستې زلفې د دار رښتیا خدا دی چې زه دې دنیا ته نه راتلمه که پوهه کړې چا په خپل حساسیت ومه زه د دې دور له انسانه دومره ډار لرمه هغه بازار چې ما جوړ کړی و د زړه له ساندو هغه مې هم پرېښودو اوس زه هغه بازار ته هم نه ځمه اوس ما زما په نوم جوړ کړي بوتان په انسانانو مفروضې خرڅوي ربه ای د ټول کائنات ربه د بودا او منات ربه د زاړه حرم په اسبانه د راڼه سومنات ربه دا وطن که درته ښکاري دا چې تور دی په لوګیو دا چې وینې پرتې دي په نتکیو په پاولیو دا به هم د چا وطن و دا به هم د چا چمن و دا چې نجونې یې کړې کونډې د مرګونو بحالیو دا وړې وړې نازکې چې بې قدره کړي جنګونو دا چې غواړي خیراتونه د خیبر په بازارونو دا به هم د چا سرې وي دا به هم د چا لیمې وي دا چې پت عزت یې داو شول د اسلام په دربارونو ای د رنګ او مینې خانه ای د ژوند او حیات ربه اورېدلې مې قصې وې ستا د عدل انصاف ډېرې مګر دې د جبر دور رانه ټولې کړلې حیرې هره خوا ویره او وحشت دی د نفاق فتنې خورې دي د زخمونو فوارې دي د مرګونو نظارې دي
ته د عرش په کرسۍ ناستې ګورې ځان ته آینه کې موږ د فرش په سور دوزخ کې موږ د بخت په سجینه کې یا خو خوند درکوي تا ته دا زموږ سوي زخمونه یا چغار زمونږ نه اوري یا د زړه نشته سینه کې ای په هر مرام ولاړه د ګهیتا او د لات ربه د زاړه حرم پاسبانه د راڼا سمنات ربه ارمان چې څوک یې په خازو ویرونه نه کوي ارمان هغه مې هم د حال پوښتنه نه کوي ارمان د دور انا زور شو اوس نگار د زمانو له چا سره په خواست ښېګڼه نه کوي ارمان سپوږمۍ غوندې داغلی یم خو ګرځم په بازار یاري مې د اسمان لمنه نه کوي ارمان د ژوند د لټون لارو کې ستومانه شومه پرې په عشق فرسوده شوم زولانه شومه پرې هر ګل کړو رنګ بدل هر تصور شو بازاري هم عشق شو د نامې هم مقدر شو بازاري د مینې او وفا هر یو منظر شو بازاري هم جام شلو بې خونده هم ساغر شو بازاري زخمونه شل فرضي هم درمانگر شو بازاري هم مینه شوه بې پته هم هنر شو بازاري د ژوند د لټون لارو کې ستومانه شومه پرې په عشق فرسوده شومه زولانه شومه پرې اوس هغسې خفه نه وي زما په غم صنم په ما پسې کوڅې نه ګوري دم په دم صنم پر هر باندې مې مالګې دوړوي په خندېدن وختونه ابرهه کړلو د دې حرم صنم اوبه د منګي هم راځینې بولي په قصاص د ګل په شان مې نه غواړي د سترګو نم صنم د ژوند د لټون لارو کې ستومانه شومه پرې په عشق فرسوده شومه زولانه شومه پرې اساسي چا لره تصویر د خپل ارمان د سبا ووایم څنګه قصیدې د محبت د رڼا ووایم ما نه خو د نورو د پیژندلو چارې هیرې دي کوم د ایرو څلي ته محفل د سما ووایم څنګه چاته ووایم چې رنګ دې رانه هیر شولو دا د ورکې حال د غم په کومه صحرا ووایم هغه زمرۍ سترګې رانه سر په هېرېدلو شوې ستنې مې د زړه د منارو په نړېدلو شوې راشه درمانګره خونړي مې ټول خوبونه شول سوي زنځیرونه مې د غاړې امیلونه شول ګډ مې خیالات د رنځ و غم په دریابونو کې ورک مې له نظره د سندرو مشالونه شول داسې څه مې بایلل چې له زړه نه د وتو نه وو لاړل حسرتونه مې له نمه ناست قبرونه شول هغه زمرۍ سترګې رانه سر په هېرېدلو شوې ستنې مې د زړه د منارو په نړېدلو شوې تورې سیلۍ باد کړمه د کرب او جنون لارو کې ستړې تنهایۍ شومه د زړه د چاودون لارو کې خپلو ښایستونو پسې ګرځم نه یې موممه غلو او غدو لوټ کړمه د هر سباوون لارو کې وخت زما د مینې اساسي زما سندرې کړې ورکه شاعري شوم د خپل مخ د جنون لارو کې هغه زمرۍ سترګې رانه سر په هېرېدلو شوې ستنې مې د زړه د منارو په نړېدلو شوې لټون چې لافې د یارۍ او د وفا کړې اوس مې نه کوي په کال او سر پوښتنه خد و خال یې رانه سر په هېرېدو شو لکه روح ورپسې ووتم له تنه د حابل د ورور په شان شیرین سخن و تیر مې نه کړو هاغه یاره له خپله سنه ترخه زهر پسې څښمه د یادونو ګوندې رایشي خوشبو له پیراهنه د تقدیر شمر په لاس په بره خیژم څیروم د دې ظالم فلک لمنه نه یې تور د تورو سترګو راپسې دی نه یې تار را سره پاتې شو نه ستنه عنکبوت یې چې مسیح و د بیمارو پل مې کېښودو د عشق په هغو لارو نن هغه سپوږمۍ نیولې تندرونو چې ریبل به یې رڼا ته ما ګلونه
هاغه ستوری د اخوند په کاله پرېوت چې راوړل به یې د مینې پیغامونه. نوح په ما پسې قدم د وفا نه اخلي، کڼاوو باندې یې ووهل میخونه. سلیمان هم ټول مارغان دي لمسولي، راته نه وایي د ورک لالي حالونه. مجنون هم ځوان د تاریخ له پاڼو غایب کړو، له صحرا نه یې توږلي دي خاپونه. قطب هم د ځان ځانۍ په رنځ اخته دی، په زهرا یې اچولي دي لاسونه. اوس پیران درپسې ګورم د میږیانو او د نورو حشرو د اخوندانو. معشر راشه راشه مسیحا، ګرځم ګرځم لادوا. یم سر په واویلا، خوب مې نشته بې له تا. په عذاب یم مبتلا، هر که ګرځم په بیدیا. زړه ګوښه لکه بهودا، لا زیاتیږي مې سودا. خورم قسم درته په دا، په یاسین او په طاها. مین زړه مې دی دردمن، کړي فریاد لکه کوهکن. ستا د مخ دی آرزومن، سوی زړه سوی بدن پر واټونو د یمن. شولي لام لکه کندن، یم د حجر په انګن. آواره لکه دکن، افسرده دی ټول وطن. نشته سیوری د سبا، ستا د تور فراق په غم. کل جهان ګڼه مدغم، سرندې د ځوانۍ هم دي لاهو د ویر په یم. موسیقار د مستۍ هم پرده ګوی دی ستا د نم. بند د هغه په عالم چې نه بت دی نه صنم. دا زما زړه فراهم پسې ګرځي محیا. تضادات دلته ټول یوه بله په عذاب دي، که ابلیس و له آدمه په ګیریان و، که حابل و له قابله پریشان و. عیسی هم له اسرائیله روګردان و، یوسف هم له سکه ورونو سرګردان و. صحرا هم د مجنون د وینو تږې، غرونو هم لوبې په سر د فرهاد وکړې. مومن خان هم محبت کې د شیرینې، د ظفر د تیغ ګزار لره سر کېښود. هوا هم چې تر پښتۍ د کوم آدم وه، په هغه آدم یې پورې کړل تورونه. یونس هم بیړۍ تر خولې د نهنګ یوړه، الهي هم مرور دی له موسی نه. میندې هم په دعاګانو پښیمانې، خویندې هم له خپلو ورونو نه بېزارې. ازر هم منکر له هغه ابراهیمه، چې غوښته له نجوم او له نسیمه. دلته ټول یوه بله په عذاب دي، ګلشنونه د جنون د مرتبو هم د غنچو په ستایۍ کباب کباب دي. سندره نازوانه یاره ډېر مکار وختې، ته په سادو کې تلیدار وختې. تا خو کړې وې له ما سره وعدې، چې له سره به دې زار کړم زمانې. نن دې زه په درست وطن کړم رسوا، او په حال مې لا زیاتي کوې خندا. د بازاري لستوڼي مار وختې، ته په سادو کې تلیدار وختې. تمامي جهان مې بد له نومه وړي، ښکلی مخ مې شو له غمه تېر سري. لاړې کېناستې رڼا ته د مینا، زه دې پرېښودم نیمګړې نیمه خوا. یار مې ګڼلې خو غدار وختې، ته په سادو کې تلیدار وختې. ما وې ته به یې زما د زړه منصور، مګر ته له خپل عادته وې مجبور. ستا په شان به ګټه نه اخلي له باور، شه بلا د غمازانو در په سر. ما وې ګلشن به یې کهسار وختې، ته په سادو کې تلیدار وختې. پنبې ما کړې جوړې ډېرې لارې، بېکرانه ځینې چارې. حویلۍ مې د چرچڼو بتکدو د رمسالونو، په بڼو باندې جارو کړي د خپل غوږ ریحان مې کېښود. د محشر او تموز لمر ته منزلونه مې بدل کړل د جفا له هر مزله. د خپل بخت تعین مې مات کړو، د یعقوب د ځیګر زخم مې ترې یوړ. هم مې دا د صحابو زمانه کړه،
ستا له غمه په بازار د نجومیانو هم مې خرڅه عقیده د وحدانیت کړه په بې خونده سوداګر د ملحدانو. مګر ته په ځای د دې چې راته یاد شې رانه ورک شوې رانه هېر شوې ای زما په سر کې ناست مسته ایاغه ستا د سترګو خیال ساتل تلوار ساتل دي په آستین کې د موسی خامار ساتل دي. ستا له مخه د منشا او وفا تمه بنفشي په عداوت ګویا کول دي عایشې په درغلۍ رسوا کول دي او پنبې په سیلابونو ټوکول دي. څه وکړم څه وکړم څه وکړمه له دې ژوندونه سره له دې عذابه سره له دې افسونه سره. څه وکړم څه وکړمه ما نه خو لار ورکه ده هم آینه راځینې ستا د رخسار ورکه ده. په ما دا ځمکه اسمان دومره راتنګ ولې شو دا د رنګونو جهان دومره بدرنګ ولې شو ما خو هر څه وبایلل ستا د جفا په ساحل اوس خو مې پاتې نه دي د زندګۍ وسایل. هر څه نه لاړه مزه هر یو منظر شو بدل هم مې صورت بدل شو هم مې نظر شو بدل. څه وکړم څه وکړمه زړه جګرخونه سره دې خود ازاره سره دې سرنګونه سره. څه وکړم څه وکړمه ما ته خو چل نه راځي رڼا مې کور ته د زړه ستا د محل نه راځي. رانه خفه غوندې دي ټول موسمونه د ژوند هم ماښامونه د ژوند هم څراغونه د ژوند. په هر کنډو د راته خپله ارواح ولاړه خپله سایه ولاړه خپله وفا ولاړه. زه یې داسې بلا د بې حسۍ وخوړم چې نه چا وپوښتلم او نه چا ولیدلم. په هر فرات دې راته د زړه زخمونه ولاړ په هر معراج دې راته سپین تابوتونه ولاړ. څه وکړم څه وکړمه له دې جنونه سره له دې کړاوه سره له دې لټونه سره. دستور وطن د پښتنو در پورې اور شو که نه زما له محبته دې زړه تور شو که نه. ما نه درته ویل چې دا دنیا د تنګ نظرو پوهېږې نه په طول د تورو خاورو او د زرو لالیه خپل اخلاص درته پیغور شو که نه. کول به دې په څه د پښیمانۍ ساړه آهونه په وخت دې که له ما ځینې اخیستي و لاسونه شوې مات په ختمېدو دې د زړه زور شو که نه. رنګونه د الفت دې د دستورو موجونو یوړل خوبونه د عظمت دې بهمني بادونو یوړل ویران درنه زما د مخ انځور شو که نه. یاري د ښایستونو ډېره ناکام او ضرور غواړي هم سر د فرحاد غواړي هم مرۍ د منصور غواړي د عشق دارالوهام دې د زړه کور شو که نه. عملنامه ته که په دې پوهېدې چې ژوندون څه ته وایي د ژوند رنګونه څه دي علامتونه څه دي دا ژوند رایج ولې دی په دې خاورینو ښکلو دې خاکنشینو ښکلو نو دا به ډېره ښه وه. ته که په دې پوهېدې چې قتل عام د خلکو تاخت او لیلام د خلکو سر تورول د پیغلو حلالول د پیغلو د وطن شاړې دښتې په ګاونډو خرڅول د پلار نیکه هډونه په میکدو بدلول د باتورانو کار دی که د وحشیانو کار دی نو دا به ډېره ښه وه. خو صد افسوس په تقدیر په انتظام او ازل چې دا د کور میړني را سمولی نشي سنبالولی نشي. دا بې رهبره قام به کله انسان ومني کله قرآن ومني. دا د مذهب په سنګر لیونی شوی پښتون نه ناروا پیژني نه د ظلمونو حدود راننګولی دی د کائناتو جمود. عملنامه به غواړي لکه د عاد او ثمود. رڼا دلته ډېر څه لیکل غواړي له دې ډېره اذیته
دا سکڼۍ سکڼۍ کافرې چې د اور د پاسه اوسي، د هوا په څېر بې قدرې د آدم له راسه اوسي. دلته ډېر څه ویل غواړي له دې توره سلطنته، دلته ډېر څه کتل غواړي په تیارو کې مصلحته، چې روان دي په موجونو لکه مست سمندرونه، د پیغلوکو په لاشونو خرمستي کا لښکرونه، په خپل حق پسې ړانده شو د غاټانو سیاسته. دلته ډېر نزاکتونه د حاتیانو په غوایمن کې، خپل ښایست نه منکر شوي د فلک د زلفو څڼ کې، ځینې وینځې د بادار دي په سقر په کاله بندې، ځینې نورو فرعونیانو کړې د خپلې مستۍ رندې. دا د حق غوښتلو ژبې چا کړې غوڅې له دهانه، دا ملالې محذبې ولې ویرې کوي اسمانه، دا سماج د زرپرستو ولې ژاړي له داستانه، دا خاځې د میوندیو ولې سوځي خراسانه. خلک هغه محل غواړي چې زما په وینو سور دی، چې زما د ذات زندان دی، چې زما د زړه ناسور دی، پټه خوله چې پکې اوسم د ظلمت له بابه لاندې، او کارونه د دنیا کړم له دې تورو دریابه لاندې. زه په هره حواله یم د مینا او سراحۍ رنګ، خو تصویر د بې حسۍ مې ورانوي د زندګۍ رنګ. باډیوه د ماښامي یم اذیت لره پیدا یم، لیونو کې لیونۍ مباشرات لره پیدا یم. چا د سترګو په ککو کې رانه جوړ د میو جام کړو، چا مې هیلې تیزندۍ کړې، چا مې پت عزت لیلام کړو. هر که لور وم د مریم هم کلامه د حوا وم، زه د دې دنیا مستی وم، زه د دې دنیا رڼا وم. وهمونه زه به درځم خو ته به سترګې رانه نه اړوې، ځکه چې دا ځل له رنګونو سره نه درځمه، دا ځل د ژوند له مشالونو سره نه درځمه، دا ځل له نورو امیدونو سره نه درځمه. زه به درځم خو ته به سترګې رانه نه اړوې، ځکه چې دا ځل مې غوڅ کړي دي رګونه د زړه، دا ځل مې هجر نړولي دي برجونه د زړه، دا ځل مې پاتې نه دي هغه مجالونه د زړه. زه به درځم خو ته به سترګې رانه نه اړوې، ځکه چې دا ځل دې له سترګو نه حساب غواړمه، دا ځل تأخیر د خپل زړګي خانه خراب غواړمه، دا ځل یو داسې هلاکت داسې عناب غواړمه. زه به درځم خو ته به سترګې رانه نه اړوې، ځکه چې دا ځل به زما په نوم وهمونه درځي، دا ځل به کاڼي او په وینو سره لاسونه درځي، دا ځل به تا ته شړل شوي ماښامونه درځي. بګتۍ پرون دې ویلې چې سهار سبا به راشم، لمر په چینارو ولګېد خو ته رانغلې. پرون دې ویلې چې بې تا مې څوک همدم نشته، د زړه لقمان مې بې له تا خورمه قسم نشته، چې اړولی خوی دې ګورم په خندا شم. پرون دې ویلې چې سهار سبا به راشم، داسې مې یاد وې لکه ځان له ځیګره یاره، داسې مې هیر شوې لکه لمر د مازدیګر یاره، لکه څه ورک په زړه راتلې خو په خوله رانغلې. لمر په چینارو ولګېد خو ته رانغلې. ته رانه هم غواړې سندرې د لیلا او مجنون، ژوند رانه هم غواړي پورونه د خپل نن او پرون. زه په دې سوي زړه د چا چا مسیحا شم، پرون دې ویلې چې سهار سبا به راشم. درنه مې ونغاړه له کډه د ستومانه ژوندون، نورو تیر سري مې وله زغمه دا عذاب او افسون. ته مې تپوس ته په جاله او په پله رانغلې، لمر په چینارو ولګېد خو ته رانغلې. خلک مې ټول پر حال خبره دي مګر نه وایي څه، چې شمایله د خپل زړه او ځیګره نه وایي څه. زه له همدې شکمه ځان ته په خندا شم، پرون دې ویلې چې سهار سبا به راشم، لمر په چینارو ولګېد خو ته رانغلې. ګلغوټۍ چې په سرور او په مستۍ راشي، زړه کې مې سود د نهالۍ راشي.
دا د ګلپاڼو په در غښتې غوټۍ په خاکنشینو سترګو ما غواړي دا تصور د ماتې شوې رندۍ خپلې همزولې په ګنګا غواړي د سلیمان په غره ولاړه کیږدۍ زما سپرلي زما خندا غواړي شرابي سترګې په نیلۍ راشي د پریزادو په سیالۍ راشي د خوبولي تقدیر لارو کې مې د محتابونو زنځیر وشرنګوي د ارمانونو په دریا باندې مې واینو خوړلی تقدیر ونړوي د پسرلي د زړه په تاب باندې مې له نمه ډکې سترګې وځوروي خندنی مخ لکه سپوږمۍ راشي زما د بخت په سیاحۍ راشي زما د بخت په سیاحۍ راشي داغ په نسترن پای